اسلام علیکم ناظرین زیم علی حضرت بادشاہ او تاسو ګوري خبر سوشل ټی وی مونږ راغلو رنگ روډ باندې تنن د اتوار ورځ د ماوی مونږ تاسو ته سرو او د ګوړاګانو ویډیوګانې جوړ کو خو تاسو ته مونږ د سینس خو چې په دې حالت کې ویډیو جوړول مونږ ته خو ډیر ناممکن دی ځکه چې وبولاړې دی باران دی دا ګور تاسو دا ګاړې اینه دی کې دا سروې را چولی ډیر مشکل سره او دا کوزی خو هم نشي کوزی دی ځکه چې خټی دی روان دی مونږ تاسو ته دې د منډې د سین هم خو چې ګوړاګان چې دی هغه په دغه کې دن پټکړی دی په کپڑو کې په ډیرو کې ولړ دی بهر په میدان کې یو هم نشتا یو ګوړا اس پی او اس شنه ښکاری خلک هم په نه اغسته را په دغه کې ناشتي او راځي مونږ تاسو ته د بل پورشن هم خیو کم کې چې واګانی او میخ ودری هغه پورشن هم د رنگ روډ منډي په خبره تاسو ته مونږ خیو چې خلکو څنګه په اجزانو په مجبورۍ نه پناه غسې د دننه په خپلو کمرو کې ناستې په ډیرو کې یا په ټینټونو کې بهر ته نشي راوتی څاروي چې دي هغه هم دننه پټ کړي دي د یخنۍ نه او څه څاروي چې دي هغه چا سره ځای نشته ډېر زیات مالې راوستی دی نو هغه د مجبورۍ په حالت کې هغه بهر ودرولی دي خو ګاک هم نشته ځکه چې ګاک په شین اسمان باندې راوځي نو دا صورت حال تاسو ته مونږ ځکه خیو چې یو خو که تاسو اراده چې تاسو راځی او څاروي اخلي نو چې تاسو ته دا پته چې بهر د سودا کولو څه گنجایش نشته د ګرځېدو دا ګوره د خټې د اوبه دي او مونږ دی کې نشو ورتلی تاسو صورتحال وګورئ که تاسو ارادې لرئ نن راتلل ډېر زیات ګران دي. السلام علیکم. تاسو کاروبار کوئ سارو؟ هاو مونږ کاروبار تاسو نوم دی؟ ما نوم صدر اعظم ده. او ریټونه لکه په کال 15 لکه بخرسه دا غسه کال بدري نیم لکه چلو لکه دسم دا 3 لکه او 3 لکه او شلو ارزان شوی دي ارزان شوی هو ارزان شوی هو چې ډیر ارزان شوی دي غوخه په 100 کیلو غوخه په 750 روپیا باندې د سکی غوخه په کم ځای کې په دې په خور علاقې کې ټولو کې داسې کارخانو کې دغه کې ټول ځای کې نه په کم ځای کې چې دغه خلک وي دا زړه غوخه زړه زړه سارو غوخه دا خو جی زړه کله ولا غوخه راشن ولا لور کې دا غوا مې نه خوري هغه تا تا اوس دی کې میسیجونه ویډیوګانې خویم خلک شکایتونه کوي وای چې ساروی چیرې په پنجاب کې ارزان دی دلته خلک مونږ ته ګران خرڅېدا خبره په پنجاب کې ګران دی ځکه چې ټول مال دوبه ته روان دی وخت دوبه ته روان دی دلته رور دا غزینا مال مرزان دی او ریټونم ډیر خدي اچھا پنجاب ډیر سخت دی دا مخ ساروی چې ولړ دی کنه دا دوغه خدي کې کچري دا دوغه خدي دا په سوې دا سخه په سوې دا په یک پنج باندې په یک پنج او دا سخه منس کې دا منس کې سخه په یک 20 باندې بالکل دا 90,000 آگا 80,000 دا 1,25,000 آگا 1,15 دستا سو دیرا دا بالکل جی دا زمون دیرا غټ سروي سرشتہ دینه غټ نه جی دینه غټ نشته را ولای با بالکل اولو اختر ته نږدې برا ول تاسو شنوم دی اتبار گل او جی نو بس مونږ ناظرین تاسو خبر واورې دی او دا خو چې تکم خبره کې دا خو ډیر خوشاله خبره ده چې تاسو وای سروي ارزان شوی ډیر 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 جی ها نو بس مونږ خلکو ته هم دا وینا ده چې د دیو دا دیرا او دا زه او پیژنې چې تاسو ته بل ځای ګران ملاویږي او دلته ارزان ملاویږي نو دلته به راځي ناظرین تاسو ګورئ دا بل پورشن تاسو صورتحال تازه ترین وګورئ زما خیال دی چې نن په دې کې د ګرځېدو چانس نشته او بیپاری دو سره مو خبرې وشوې مونږ ته په میسیجونو کې څه دوستان دا وایي چې پنجاب کې سروي ارزان دي دلته خلک وایي چې دا ډیر زیات ګران دي په پنجاب کې نو مونږ هغې ته هغه شکایت ورسو چې په پنجاب کې سروي تاسو وایئ چې بیپاریان وایي چې دا ګران دي او عام خلک صارفین چې دي هغه وایي چې نه دیو پنجابیانو مخالفت نشي کولی او په ډیرو ګرانو پیسو باندې هلته والي او بیا دلته په پښتنو باندې ګران خرڅوي نو مونږ به ستاسو دا خبره کمپلینټ چې دی دا به انشاءالله مونږ رسو بیپاریانو ته چې تاسو په پنجاب کې ګران ولې اخلی او بیا په پښتنو باندې ګران خرڅوي تاسو دا خو مالی حالت ته خلکو اسیم خراب دی نو دا خبرې به کیږي زموږ انشاءالله څنګه چې اختر ته مونږ روزانه کوریج کوو او راځو د منډیانو صورتحال نو تاسو دا فکر مه کوئ ستاسو چې سم شکایت یې مونږ ته کوئ مونږ به هغه رسو او تاسو ته به تازه ترین صورتحال ښیو نو دا رنگ روډ صورتحال تاسو ته مونږ وښو او انشاءالله چې زمونږ او ستاسو دا رابطه به وي او تاسو ګورئ خیبر سوشل ټی وی او دا شیئر کوئ لایک کوئ په یوټیوب او فیسبوک باندې او بل آیکن د یوټیوب ضرور پریس کوئ چې تاسو ته تازه ترین ویډیوګانې راځي نن ورځ زه ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان ډېره مهرباني